یو خې علاج عدم شهرت هم دی خلکو کې ځان مه مشهوره په زوره ځکه شهرت د فتنو سبب دی او چې شهرت دی نو یو دی کې ځان نه ناس وي ځان دې نیغ نیغ کاونه نو الله سبحانه وتعالی ستا حفاظت به کوي او چې شهرت دی وو بیا به فتنې راځي دین به هم دې خرابېږي صحت به هم دې خرابېږي وخت به هم دې خرابېږي دې د وجه نه یو روایت کې راغلی دی بحسب امرئ من الشر ان يشار اليه بالاصابع في ديننا ودنيا الا من عصمه الله و دې انسان لپاره دا شرم کافی دی دا شر چې دې ته په ګوتو اشاره کوي د دین یا د دنیا په باره دنیا کې د شهرت مندي کې خپل واغ پلان کې داد پلان کې داد او یا په دین کې دې ته اشاره کوي چې دا ګور ډیر عبد سره دی دا ډیر ځای سره دی دا ډیر ګټ مجاهد سره دی دا پلان کې خان دی په ګوتو چې ته اشاره شروع شي مشهور شو شروع نه ته متوجه شو کس ماکر مشهور نه دکې په تکبر راځي عجب په کې پیدا کیږي په دکې با دا مرض پیدا کیږي چې خلک ول ملاقاتونه ډیر راځي دین به خرابېږي وخت به خرابېږي صحت به خرابېږي شهرت سبب دی د ډیرو شرورو د کبر د غرور د غفلت د غیبت د علو د فساد امام ابن ماجه رحمه الله یو باب خوستل چې باب من ترجا له السلام عند الفتن چې فتنې کله راشي نو څوک بچ کیږي د چا د پاره دا امید کیدی شي یو حدیث راوړل چې د هغه سند کې کلام دی د علماو خبرې پکې دي زور پکې دي سند کې لیکن د دې حدیث معنا په حدیث د مسلم کې راغلی ده حدیث د معاذ بن جبل له نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې نه یسیر ریا شرک لگ ریا کاری هم شرک ده شرکی اصغر دی توای و ان الله يحب الابرار الاتقياء الاخفياء الله بندگان خو کی چنی کانی او غیر مشهوری پټ بندگان د الله خو دی الذين اذا غابوا لم يفتقدوا چې غایب شې څوک لټین چې پلان کې خان څه و اذا حضروا لم يدعوا یزک چې حاضر څوک دعوت کین دونه نه ولم يعرفوا څوک ولم يعرفوا څوک پیجنمنا قلوبهم مصابيح الهدى قلوبهم مصابيح الهدى زرنه چې دی یا دی وی دی هدایت هدایت پکې پروت یخرجون من كل غبراء مظلمه دیورا وزید هر فتنینا چې خړه پړې تیری واده دا هر فتنینا چې خړه دا تیری واده دا این وزي ان اس فتنه کې نو واقع کی زګی چې مشهور نه دی دنیا سي مینه نشته دی زرنه کې نور دی فتنه به ته کم زده راشي د دې حدیث سات کمزور لیکن سید مسلم کې د سره راځي سعد رضی الله عنه وايي رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد ان الله يحب العبد التقي الغني الخفي الله تعالی هغه بنده خوښ دی چې الاتقیا بندګانی تقی دی الغنی غنی بنده لري مطلب دا چې تا جد نه لري او الخفي ځان پټون کې دی لکه دې روایت کې مرال الاخفیا د دې بندګان در پر علم خو عدم شهرت د دې فتنو نه بچاو خو ذریعہ ده چې مشهور شولې نو ډیر نقصانات کې واقع کیږي الا من عصم الله مگر که الله دې بچ کینو بچ به رب العالمین دې بچ نه کینو